د جون تیارو کې د امید رڼا به کله راځي، د دې ارمان د رجېدو سبا به کله راځي. لور مې ماشومه لا په دې خبرو نه پوهېږي زما د جون د محرومو په هکله څه پوهېږي. لور مې ماشومه لا په دې خبرو نه پوهېږي زما د جون د محرومو په هکله څه پوهېږي. د هغې ځان له یو معصوم غوندې ارمان دغه دی، وایي ګوډۍ به راله اخلي زما ځان دغه دی. ځان ناغرزه کړم، په خپله بې وسۍ غلی شم، د دې معصوم معصوم ارمان له پمرۍ غلی شم. زه ورته وایم دا به زه خپلې سپوږمۍ له راوړم، زه ورته وایم دا به زه خپلې سپوږمۍ له راوړم. سبا به خامخا ګوډۍ خپلې ګوډۍ له راوړم. نو راته وایي بابا، ستا رښتیا به کله راځي؟ نو راته وایي بابا، ستا رښتیا به کله راځي؟ د دې ارمان د رجېدو سبا به کله راځي؟ ماشوم بچی مې هم د دغه سوال جواب غواړي. نن سوی مرض ده چې کاپي قلم کتاب غواړي. ماشوم بچی مې هم د دغه سوال جواب غواړي. نن سوی مرض ده چې کاپي قلم کتاب غواړي. زه ماشوم زوی له د استاد په لاس سزا ورکوم، دا هر ورځ چې ورله تمه د سبا ورکوم. بچی مې وایي بابا ما چرته مصری سره کا. بچی مې وایي بابا ما چرته مصری سره کا، یا به جامې ګنډمه ما چرته درزی سره کا. چې دا خبره د ماشوم بچی د خولې نه وته، نو تېره کریکه مې د صبر پیمانې نه وته. چې دا خبره د ماشوم بچی د خولې نه وته، نو تېره کریکه مې د صبر پیمانې نه وته. سبو ایرو کې د امید ځلا به کله راځي، د دې ارمان د رجېدو سبا به کله راځي. د غم پر هر سلګۍ مې لا په سر پرته ده، چې بوډۍ مور مې بې علاجه په بستر پرته ده. داروی نوی بس په پال زندگی تیروی، په هر سا کې لکه سخته د مرګی تیروی. زه چې خواته ورنږدې شمه بې بی څنګه یې، زما د ستړي جون د زړه دمې څنګه یې. پتن یې سخته وي خو دا وایي بچی ښه یمه، پتن یې سخته وي خو دا وایي بچی ښه یمه. په دم درد او په سختونو له اتر دی خیما. نو په چو د شونډو د سپرلو مسکا به کله راځي، د دې ارمان د رجېدو سبا به کله راځي. خویندې مې پیغلې دي زړېږي د غربت د لاسه، خویندې مې پیغلې دي زړېږي د غربت د لاسه، د بې وسۍ او لاچارۍ د اذیت د لاسه. زړې جامې زاړه پیزاره هم ریښې لوپټې، څنګه به دي په سره وي د واده سرې لوپټې. د غریبۍ او لاچارۍ پسه علاج پوره کم، د پیغلو خویندو له پسه د واده داج پوره کم. د زغم د لاسه په شونډو اسفیلي ولاړ دي، بې وسه پیغلې دي په مخ یې تیر سری ولاړ دي. د زغم د لاسه په شونډو اسفیلي ولاړ دي، بې وسه پیغلې دي په مخ یې تیر سری ولاړ دي. د دوی د سرې ډولۍ ارمان هورا به کله راځي، د دې ارمان د رجېدو سبا به کله راځي. چې راواده شوله د سرو ګلو غونچه ښکارېده، اوس ورته ګورم والله سمه ډانچه ښکارېده. سیری ډکه د غربت او لاچارۍ ښکاري، ښځه مې خدای ګو په ځوانۍ کې هم بوډۍ ښکاري. کله کاږه خوري کله مالګه او سپیرکۍ اچوي، کله کاږه خوري کله مالګه او سپیرکۍ اچوي. هر یو مرض له بس د شین کاغذ ګولۍ اچوي. ما ته چې وګوري نو ماله د لاسې راکوي، په مخ خندا خوروي تل دغه دوکې راکوي. نو د دې په مخ د حقیقت خندا به کله راځي، د دې ارمان د رجېدو سبا به کله راځي. مهر زړه له به تر کومې دلاسې ورکوم، هر یو ارمان له به تر څو پورې دوکې ورکوم. تعلیم مې کړی دی زمانه هر تعلیم مې کړی دی، تر څو به زه ډیګرۍ ګرځوم، چې کاغذونه لې پلی د نوکرۍ ګرځوم. تعلیم مې وکړو خو زمانه هر هنر پاتې شو، د دې دوران د نیزو سکو کې مې سر پاتې شو. د وخت سرکار نه زه د دغې سوال پوښتنه کوم، حق تې نه غواړم، بس صرف دا غوښتنه کوم. ستا د دروغ دروغ وعدو رښتیا به کله راځي؟ ستا د دروغ دروغ وعدو رښتیا به کله راځي؟ د دې ارمان د رجېدو سبا به کله راځي؟ د جون تیارو کې د امید رڼا به کله راځي؟ د دې ارمان د رجېدو سبا به کله راځي؟